السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اندی عزیز د کریمین اولو هله د چوره وروغ به وایم نن ویډیو کې تاسو ته د تیری ویډیو په ادامه د دایره د وټر خواسته شریکوم په تیر درس کې مو د دایره د وټر یو خاصیت وایلو چې هغه داسې وو چې په دایره کې مو یو وټر رسم کړو او په غریب باندې بیا یو عمود قطر رسم کړو نو دغه دا دایره وتر چي دی د قطر په واسطه په دوو مساوی برخو شي کېږي نن شروع لږ فعالیت څه کوم تاسو متوجې شئ په فعالیت کې وی دی سي 0 3 دایره رسم کړئ او دغه دا دایره چې رسم کړئ سي 0 3 یعنی مرکز 0 یا او دا او د دایره شعاع درایوه ده ده دا. نو داسې ودایره به موږ رسم کړو بیا وایچ په دغه دایره کې دی پی کیو او ای ER آر دوا مساوي وترنام رسم کړئ نو کوم وګورو دایوه دایره چې د دې شعابم 3 سانتی متره وي په دې کې دوا مساوي وترن رسمو یو دی پی کیو بل دی ای آر تاس د سپکو کې چې د دوه وترونو چ موږ رسمو د سره مساوې دي څنډه کش پندم کولای شو چې پسامه ته غیم رسم کړو یو دی پی کیو وتر دی او بل دی ای ار وتر دی تاسو ورته متوجه شئ د دوه وترونو رسم کړي بیاوی د دایره ل مرکز څخه دی پی کیو او ای ار په وترونو عمود کرخه رسم او دواله پیدا کړئ د دایره ل مرکز څخه په دې باندې هم یو عمود رسمو دی پی کیو په وټر باندې او دی ای ار په وټر باندې هم یو عمود رسمو کچیر د دوه دوړو عمودونو اندازه معلوم کړو نو د دوړو سره مساوي دي نو پایلټ پلاسري دی وی قضیه په شکل دا هغه داسې چې په هر دایره کې په هر دایره کې دیږي مساوي وترونه مساوي وترونه چوي د دا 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 دایره ل مرکز څخه مساوی واټن لري یعنی تاسو متوجي شئ کچې موږ یو دایره ولرو په دغه دایره کې دوا وټرونه ولرو او دا وټرونه تاسو داس فکر وکئ چې مساوي وي ولبل سره یو لبل سره مساوي وي نو دغه د دوړو وټرو فاصله د دایره مرکز څخه مساویده یعنی ک دا وترم 15 سانتی متر وي او دا وترهم 15 سانتی متر وي نو د دوړو واټن څومره دی د دوتر واټن هم د دایره مرکز سره مثلا 3 سانتی متر نو دی نو د دې هم 3 سانتی متر کی دا قضیه د چ په هره دایره کې مساوي وترونه د دایره مرکز سره مساوي فاصله لري په ثبوت کې وګورئ چې څنګه یې ثبوت کولای شو یو دایره رکل شي په دې دایره کې تاسو متوجه شئ دی او ار او او پی کړي چې کومه تاسو ویني د دایره شاويدي په حقیقت کې دایره څنی شاوې نه ده دا وړه شاوې سره مساوی دي کومه ویلې و چې په دایره کې ټوله شاوې سره یو شان انډازلري یعنی مساوي وي دایره ټوله شاګان یو لبل سره مساوي وي نو شاګان مساوي شوي تاسو کومه ته وجو سچښتنګم کولای شو دغه قضیه ثبوت کړو بل چې مساوي دي په دغه دایره کې تاسو وګورئ دلته لمړی زه تاسو ته مشخص کریم چې دا غنټه یې 2 و 3 رسم کړی یو دا وټر دی بل دا وټر دی بیا یې په دا وټرنو باندې د دایره مرکز خي عمود رسم کړای نن دایره مرکز خي واټان دی په حقیقت کې او بیا یې شعار رسم کړی او شعار رسم کړی چې دا غړي دا دایره مرکزي د موहितلې ونقتسره وصل کړی شواګانې ثلاثي غلې او په حقیقت کې دلته تاسو ګورئ چې 2 مثلثونه دوا قائم الزاويه م 30 پلاس راغلي دي نو, دي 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 نو دي دي دا شی شکل تريجورشوي په حقیقت کې دلتا دي وتر سره زموږ کار دي یعنی غورو چې معلوم کړی چې هم دي دوه دا مساوی وترونو چې په دایره کې وي دغه فاصله د دایره مرکز تخیوشون تدایونه ده نو دلتا تاسو متوجه شئ لمراخه په دې باندې پوه شو چې او ار چې د دایره وشو ده له او پی سره چې د دایره بل شوه ده مساوی ده لبل طرفه دلته وګرو قائم الزاويه من 30+ د دا زاویه لدې زاویې سره یعنی د یو زاویه د دوه زاویې سره مساوي د ځکه دوړه قائم یو 90 درجه زاویې دي پس دا مساوي شول بل وترونه مساوي دي دغه دی ار اس وتر کچیر په خاطکښ باندې اندازش یو دی پی کیو وتر په خاطکښ باندې اندازش نو دوړه مساوي دي نو دهم پی کیو مساوي د ار اس سره او که دغه وترونه موږ نیم کړو دچې پورې سره مساوي شو خوشي نې مې کړو هم به هم سره مساوي دي نو په نیم نیمه په حقیقت کې چي دی نیمه په حقیقت کې بي ام او ار ان دی نو بي ام او ار ان هم سره مساوي شول دا چې دا غ مساوات پلاس راغلل نو نتیجه پلاس رسي چې دا دوه مسلسن هم سره مساوي دي کوم دوه مسلسن دي بي بي ام بي ام او م مثلث یانه دغه مثلث مساوي دی او ان لم مثلث سره دوړ مثلث سره مساوي دی ولی ځکه د مثلث د مثلثونو د مساوي والی یو قاعده دا دی چې کټر دوړ مثلثونو دساوي چې دوی زلې او یو زاویه سره مساوي وي نو د دوړ مثلثونو سره مساوي دي د تل تاسو ګره دغه د دایري شاووی چې په حقیقت کې مثلث یو زالام و د دوړ سره مساوي, سر مساوي, سر مساوي شوه بلدغه چې د وتر نیمایي وو یعنی پی ام او ار ان دا ډول دو هم سره مساوي شوه نو دوی زله مساوي شوه او یو یو زاویې هم مساوي شوه فکر مې وو نو د درجه زاویې د دوړو نو دوی زله یو زاویې سره مساوي شول دا دوړو مثلثونه هم سره مساوي دي چې مساوي دي په نتیجه په لوسره لکه نه چې دوا مثلثونه چې مساوي یعنی ټوله زله سره مساوي دي نو دا زله مساوي شوه لا دیزولي سره یعنی او پی لا او ار سره مساوي شوه او ار ان لا بي ام سره مساوې شو نو او ام مساوې دی دي او ان سره دلتا ثبوت قضیه پلاسر دی تاسو متوجي شئ یعنی دلتا څو شو دلتا او ام مساوې راغی دي او پی سره چې دا په حقیقت کې د دوارد او ترونو فاصله د دایره مرکز سره څه ده نو معلومه شو خل چې دوارد و وترونه فاصله چې یو لابل سره اندازم مساويده یعنی پی کیو مساويده دی ار اس سره دوه وترونه مساويدي نو فاصله همدې مرکز دا څخه د دایره مرکز څخه یو شان تد نو دلته قضیه ثبوت شو چې په هره دایره کې مساوي وترونه د دا دایره مرکز څخه مساوي فاصله لري په تمرین کتاب مو تواجه شئ وعلی دیپلومري لمړی پښتنه کې وی دی سی صفر دیار لس په دایره کې دی ای بی وتر دی دایره ل مرکز څخه 15.2 وټن فاصله لري او دایره رسم وو پخ کې د دایره شاو دیار لس سانتی متره ده یو وتر دی پ کې چې ای بی دی او دغه ای بی وتر دی دایره ل مرکز څخه 15 وحده وټن لري توس دی ای بی دی خپل وتر وو د ل قاعده کې توس متوجه شي چې رزی و دایره رسم کم یو دایره رسم کم او په دغه دایره کې زې یو وتر هم رسم کوم پدې د رکی یو وتر دې دی ای بی پنامه او د دې وتر اوګدوالې نوم معلوم دی لمڅ خې غوښتې چې د دې وتر پیدا کړي تاسو متوجه شئ دغه مرکز چې د دي... په دغه د مرکز څخه دایرلو مرکز څخه کچېره موږ په دغه وتر باندې یو مدرسم کو نو دا نوې د رځ زاويه تشکېلې وی او دغه عمود خاط یو کړه اندازې هم تقریبا 5 واحد ده دو دا تاسو 5 واحد په نظر کې ونیسي واحد کې شي سانتی متر وی میلی متر وی یا کوم بل واحد د دوه لوي واحد وی نو کزا چیرې دغه دایره مرکز دی بی له نقطه سره وصل کم دی بی له نقطه سره تاسو وګورئ د تلوي قائمه زاویه مثلث په لاس راځي نو په دغه قائمه زاویه مثلث کې موږ ته دغه ځله معلومه ده تاسو متوجه شئ دا ځوله د دې کلمه ځوې مثال د ځوله معلومه ده 5 سم ده یا 5 وحده او دا غي اهم معلومه ده چې پرښت کې د دایره شعاعه ده تاسو متوجه شئ مرکز دي دایره لمویت سروسر کړي د دایره شعاعه ای دایره شعاعه کو دلوي چې دیارلس وحده ده یا دیارلس سمتر نو چې شي پات کې د دایره دغ ځوله ده زغړم دایره دغ ځوله دی او بخې دی مثلث دغ ځوله پیدا کوم په مسله ته غوښتل چې پیدا کوم د په حقیقت کې دایری دی وتر نیمایي راځي نو څوګری دغه ټول دایری وتر دی دغه اې نه هیڅ څه نیمه لتر به پوري نو دغه نیم شو د خپل د مثلث زولا چي دا یانه کې دغه نقطه د اچ په نوم یاد کړو او دغه نقطه دی او په نوم نو دغه دی اچ بي چې دا د اچ بي قطښت د مثلث یو زولا ده یو قائمه زولای ده او د دره وتر نیمایي د نوکچیر موږ دغه د ایچ بی زولای او دوالای پایداکلو نو د ای بی هم کولای شي چې لاس ترودز کدي ای e بی دوه چنده د بیا نو تاسو متوجي شئ چې څنګه کولای شي د لاس ترودو دغه تاسو غريو خل مزويا مثلث په هر قائم زاویې مثلث کې د پيساغورس قضیه صرف کوي د پيساغورس قضیه وای وي په هر قائم زاویې مثلث کې د قائم زاویې مخامخ چکو مزولده یعنی وتر دی مثلث وټر دی لوئرینه دی مثلث وټر چې دلته په قط کې د او بي دی کومچ تاسو ویني د 10 سانتی متره دغه وی دی مثلث وټر مساوي دی دی مثلث او د وټر مربع مساوي دی د دوړ قائم زلع دی مربع دی حاصل جمع سره یعنی په دغه مثلث کې تاسو متوجه شي او بي مربع چې دی خپل مثلث وټر دی O -O دی دی او بي مربع وټر مساوي دي دغه قایم زله چې او اچ ته دي له مرب سره جاما دغه دي اچ بي زله له مرب سره اچ بي مربع دا د پيثاګورس قضیه ده اې دو قضیه په رسم کوله شو چې اچ بي لاستره وو څنګه کوله شو او بي راکړی ديار لسته ديار لسمربع دې قیمتلیکو مساويده او OH اچ پلاس رغلای دی چین د پلاس رکرای دی چې OH او اچ 15 واحد دی نو د او OH اچ په ځای هم قیمتلیکو 15 مربع جمع اچ بي نامعلوم دی اچ بي غوړول چې لاس تر ورو نو اچ بي مربع خپل لیکم تاسو دلتا متوجي شیمی غوړول چې اچ بي پیدا کو نو د 15 باي دې طرف ته راوړو چې باقصت کې د اسکیي دیار لاس مربع منفي پينځه مربع مساوي ده اچ بي مربع نووس لدير لاس مربع اوس څنګه چې پينځه مربع تفريق شي اول باید دير لاس مربع دير لاس مربع کو دته ونه بدراف شي لمرای دير لاس مربع یوصل نشبته منفي پينځه مربع پينځويشت مساوي ده اچ بي مربع نو ل یو سل نش پتوڅه شپنځو شتفرق کو یو سل څلور څلويک پلاس روځي مساويكيږي یو سل څلور څلويک مساويكيږي اچ بي مربعتا وڅغړو چې اچ بي پلاس روډو نه اچ بي مربع دله پرچې د اچ بي مربع ورکه کړو ل منځي یو څو نو با دوه اړخ په جازرونی سو په مساوات کې یو قانون دی دا مساواتي دوه دوه اړخ په مساوې دي په مساوات کې قانون دی چې دوه اړخ پي په اينه د تقسیم اول شي جذر ني ولا شي خو د جذر درجه هم باید يو شون دي دوه طرف ته د جذر درجه يو شمي نو زم مربع جذر نسم چې د جذر درجه دوا ده دي طرف ته هم جذر نو دغه د اچ بي دغه مربع چې د جذر له درجه سره اختصار کیږي په نتیجه کې تنا اچ بي پات کیږي تنا اچ بي پات کیږي نو اچ بي مساوي کیږي دي طرف ته جذر دي یو سلسله سلسله ویکتور جزر دی یو سلسله سلسله دولاسته نو دولس واهده یا دولس سنتیمتر ملوکله شويه چې ایچ بی پیدا کو تاسو په دغه ځای کې متوجي شئ که دلته متوجي شئ دغه ایچ بی پلاس رغله دولس سنتیمتر نو دا چې دولس سنتیمتره شونه دغه 12 ځکه مسویدای نی موټر ولر د پر ولر شو دولس نټول وټر 20 سم ش وو 12 سم 20 سم نو د موږ څنګه چې وختیو په دایره کې وټر څه وختای وو چې مو کولای شو د فصغورس د قضیه په مرسته لاس تر وړو چې 20 سم ده دي د دې تمرین دوه می په تن تم توجه شي کچېره د وې دایره قطر د وټر لنیمایي څختیر شي ثبوت کړچ په وټر عمودي ګره یو دایره می په دغه دایره کې په دې دایره دا کې موږ یو وټر ولرو او دا غوټر چدين په با دې باندې یو عمود قطروي فکر وکړئ دا, دا عمود دی متوسه دا ثبوت کوي چې دا غوټر چدين د په وټر باندې عمود دی لومړی خو باید دته مو فکروي چې کله دوا مستقيم خطونه یا دوا مستقيم کرخي یو بل قطاکوي کچېره د قطاکول څخې یو نوې درجه زاویه منځ راشي نو دغه دوي کرخي به یو په بل باندې عمودي درته وګرځي کله چې عمودی دغه نوې درجه زاویه تشکیل شوې نوې زاویه درجه نوې درجه زاویه تشکیل شو نو لدې چې خپل مشوچې د قوتر په دی وتر باندې څنګه به عمودی او د یو ثبوت شو په لنډه طریقه ثبوت خو تاس کولای شي لکه دغه ځخیم ثبوت په لاس راوړای په دې ځکه ډیر په سمول می کې چې دغه قوتر چې دی په داغه وټر باندې عمود دی ځکه قائمه زاويه د ور تر ټولو تشکيليګي او د دې افکارندوي دی چې دا قطر په وټر باندې عمود دی درې مخه ته نه دي تمرین وکړای او په ودا یرا کی چې دی ای بی یو وټر دی, دی او 20 سانتی متره او کچېری دی وټر عمودي واټن لمرکز څخه 3 سانتی متره وي د دایري قطر پیدا کړئ او د دایري محیط پیدا کړئ تاسو دا غویرته متوجي شئ تیاره رسم شوې دایره اغه شونې چې وخت دې زباغه پیدا کوم اول خو پدې باندې پوه شئ چې په هر دایره کې په هر دایره کې محیط چ دی د 365 درجه دی په هر دایره کې محیط 365 درجه دی یعنې دا غټول محیط دایره چ کوم دی 365 درجه دی پدې باندې پوه شئ یعنې محیط هم پیدا کوبلې د دایره قطر غوښتین تاسو وګورئ په دایره کې نقطه څه څرګېږي یو د دایره وتر را کړی اېڅ قطر به پوري دا غا کړه غدول را کړه 9 سم بلې دغه وتر بونډی چې دایره لمرکز حق کوم ا مدرسم شوی دایره کړی چې 3 سم دی لمڅه چې وختي قطر نو د هم د پختنه هم د لومړی پختنه سره ډیر ورته والی لري تاسو وګورئ موږ هم کولای شو په دې مثلث کې دغه قطر وګدولای اغه مرکه لومړی پښتنه کې وتر خوله ولې خو دلته قطر خوله وګرځي قطر څنګه لستر ولې شو لومړی خپل دې باندې پوي ګچم په هر دایره کې په هر دایره کې قطر چ دی په هر دایره کې قطر چ کوم دی اغه مساويده دوه چنده دي شاعت په هر دایره کې قطر د شاعت څو چنده دي د 200 دی نو موږ څنګه پایدو کول نو بیا په 2000 کو قطر په لاس راځي کنه نو دلتا وګورئ د دایري شعور کومه ده دا غټه تاسو کومه مين ده د دایري شعور دا او بي نو وګورئ چې موږ څنګه په دې کولای شو په دایره کې دا مثلث په نظر کېنی شو چې وقایم زويا مثلث نن په دې مثلث کې موږ ته او اچ را کړه او اچ درې سنتی متره اي بي هم را کړه اټا سانټیمتره خو د امګ ای بی دی ای بی نیم پکار دی دی ای بی نیم یانه د ایچ څخه تر بی پورې دی د دغه کوشنې مسأله سخه طرف ته چومډې د دې دغه لانډینای ظلم پکارده چې دا چې اټا سانټیمتر شو د ټول ای بی نو د نیمې چوکې نیمه 4 سانټیمتره نو د 4 سانټیمتره شو دغه او ایچ 3 سانټیمتره شو وسم غوړو او بیچ په حقیقت کې د دایری شاو دا او د دغه مثلث وتر دی د غوچې پیدا کو یني دا, دا, دا نامعلوم ده د دا. دایری شاو غوچ پیدا کو به دوه چنده کو او قطر پلاس راشي د هم کولای شي د پسقورس د قضیب طریقې پیدا کو پسقورس په قضیه کې مو ویلی وو چین پر قائم زاویې مثلث کې وتر چوم دی یعني وتر په قائم زاویې مثلث کې دی قائم زاویې مخامخ کومه ځل ده قائم زاویې ما خو مخکې کوم ځل لده هغه دي وترپنومه یوه د مثلث وترپنومه نو دلته د مثلث وتر او بي ردي او بي مربع مساوي ده موږ او بي نومالو معلومه هم ده او اچ مربع جمع اچ بي مربع او اچ درای مربع جمع اچ بي چودې څلور مربع نو او بي مربع مساوي کی درای مربع نهه او څلور مربع شپورلس په نتيجه کې نه هجمه شپورلس کېږي پنځه ویشت موږ او بي مربع نه د پکار او بي مو یوازې کوړه مند دلته لپاره چې او بي پیدا کړو دوه اړخ په جزر نیسو د تایلند بهول کوم چې تاسو پیپوشي او بي مربع مساوي د پنځه ویشت ته خو موږ تنا او بي پکارډه چې او بي پکارډه دوه اړخ په جزر نیسو دی او بي مربع درجه به جزر درجه سره اختصار شي او دلتا او بي ب تنابط شي او بي ب مساوي شي دي پنځه وشو جزر څو دي پنځه نو او بي چې د دایره انشعاع او د مثلث د قائم الزاويه مثلث وتر دی, دی پلاس وړوچ پنځه سانتی متر د دی فصغور استقضیه په مرسته فصغور قضیه او زلبېویم فصغور سویې په هر قائم زاویې مثلث کې د مثلث وتر د مثلث د وتر مربع مساوي ده د دوو اړو قائم زاویو زلو د مربې له حاصل جمع سره نو شوم له لاستروله 25 سانتی متره ده او بیمو له لاستروله 25 سانتی متر نو زمو په اصل کې قطر فقره و شوم ولې لاستروله ځکه قطر د شوم د وچند دی نو د دایره قطر مساوي کیږي د 2000 په شا کې ځکه د 2 چنده د شعاعي قطر نو قطر به مساوي شي چې په فاتک کې دا قطر دی د قطر یې په دایره قطر دی یعنی چې قطر ولیکو او ټولیکو چې دی ای مساوي ده 2000 شاعت شده 15 2 پنځو کې لاس لاس سنتیمتر د دایره قطر دی پدہ کوتنہ کې یو لموځخه دایره قطر غوښته و بلې موهیت دایره د هرې دایره موهیت 360 درجه دی او قطر مو یو کولای شوي چې شو دغه دایره دا پلاس وروه د نن ورځ درس هم دم راوم الله جل جلو دې وکړي چې غټور تمم شي چې ر فکر کاوي چې درسونه غټور دي له نورو خل مګرو سره شریک کړئ درځای خمم تری برحمان شي او که هر وخت چې تاسو داسې ویډیو په انلاین ډول وګورئ چې دا لدې سره مرسته کوي چې موږ وکول شو د یوټیوب حمایت تر لاسکړو او دغه ویډیوګان په ښه کیفیت سره تاسو ته وړاندې کوو او دغه پروګرام خپل تام ادامه ورکړل شو تر بل درس پرمخه لپاره جلجلې اوسپاره